دبل ټیم ورکوم افته کې کاتل د ملیشیا نه ماته را نه وسته ماتره پدې کې انوال ده انټیریئر منسټري پدې کې انوال ده فورن منسټري پدې کې انوال ده ملیشیا کې زموږ چې کومه سفارتخانه ده هغه پدې کې انوال ده وزیر اعلی وزیر اعظم دا ذمہ دار دی رده یو افته کې که د داخله منسټري د خارجه منسټري د ملیشیا د سفارتخانه د نادرا وزیر اعلی وزیر اعظم دا قاتل گرفتار نه کړ نو د مردان ڈی آئی جی د دفتر مخ ته به دقه سې درنا ورکړو ان شاء الله بسما زره پولیس افسرانو ته وویل چې زما بچي دا تر پاویږي او دردیږي تاسو به هغه په دې دفترو کې نه کیرا نور ان شاء الله او که چېرې هلته تر یو هفتې پورې قاتل گرفتار نه کړ مردان ڈی آئی جی د دفتر مخ ته به درنه او که بیا هم گرفتار نه کړ مونږ په کلاره نه کینو ما فواد خان ته ویلي دي ریاض خان ته مې ویلي دي او د جماعت اسلامي ټولې صوبې ته مې ویلي دي نور به بدماشي نه مرو کم ځای چې بدماشي روزو مار پسې کم ځای چې بدماشي روزو مار پسې پولیس زمونږ د تنخانه زمونږ د پاکستان زمونږ د خزانې نه تنخوا او مراعات لري لهذا زما تاسو ته درخواست دی نن به کوئ غیرت به کوئ پښتانه مسلمانان یې د رسول الله امتیان یې نران یې بہادر یې ننګیال یې سنچ نن راوتی یې د دې په لس چنده به انشاء الله اب تپس دار ڈی آئی جی مردان د دفتر مخې ته که قاتل گرفتار نشه ولا